مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابلین زنو ریدونکو السلام علیکم په دې لږه خبر خبره لري درنو ریدونکو په ملي شورا کې د کندوز استازي وایي چې د کندوز په درقد او دشتیارچی ولسوالۍ کې د بیړیو په واسطه د وسلو انتقالات کیږي دوی زیاتوي چې دغه انتقالات شمال ته د داعش د جنگیالیو د ممکنه ګواښ مخنیوي لپاره سکه طالبان حمایه کیږي او هر شپه په اوسر ډول د اتو تر لسو پورې په شاوخوا کې درنې وسلې د تاجکستان له لارې البته په بیړیو کې له اتو تر لسو بیړیو کې درنې وسلې د تاجکستان له لارې کندوز ته طالبانو ته رسیږي. حکومت د شفق دوه عملیاتو د پیل خبر هم کوي خو کندوزیان بیا وایي چې دغو ډول عملیاتو یا د دغو ډول اقداماتو هیڅ ډول نتیجه نه ده ورکړې. آندا هم ویل کیږي که چیرته کندوز ته جدي پاملرنه ونه شي نو د پسرلي په پیل سره به یو ځل بیا نه یوازې دا چې کندوز سقوط شي بلکې اړوند هغه تر څنګ یې یو ډیر شمیر ولایتونه هم ناامنه شي او آن د ګواښ تر سقوطه پورې د سقوط تر ګواښه پورې هم ورسیږي. د لا بس لپاره سکه نن له ما سره په خبرو نظر کې میلمه ده ښاغلی حمیدالله اوتاک په دې هیله چې تاسو مې هم ملتیا وکړئ. اوتاک صاحب سړی مشهور ښه راغلاست. اوتاک صاحب فکر نه کوئ چې د کندوز مسله اوس هغومره ساده هم نه ده چې ګویا عادي ونیول شي؟ په بیړیو کې هره شپه رتو یا تر لسو بیړیو درنې وسلې انتقالول هغه هم طالبانو ته د حکومت مخالفینو ته، فکر نه کوئ چې د یوې لویې سناریو د عملي کېدو او بیا هم د پلي کېدو اجنډا وشته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جبران صاحب، تاسو ته د کابل نیوز ټلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه نیک هیلې وړاندې کوم. بله، هو، نه یوازې چې کندوز د ډیرو ګواښونو سره مخ دی، د افغانستان ډیر شمیر ولایتونه د داسې ګواښونو سره مخ دي. په تېر بیا کندوز چې په ټول افغانستان کې د دو ډاکټرانو صاحبانو د حکومت په وخت کې دوه ځله سقوط وکړي او اوس هم کندوز د سقوط په حالاتو کې دی. دا چې د کندوز څلور دروازې د حکومت په لاس کې دي، دا د دې معنا نه لري چې یعنی د کندوز ټول اراضي د دولت په لاس کې دي. د ټولې ولسوالۍ صرف هغه وطاقونه د دولت په لاس کې دي، نور ټوله د دولت د مخالفینو په لاس کې دي او هلته حاکمیت د دولت د مخالفینو دی. دا ټوله د دلالت په دې وسرې حکومت باندې کوي. کله چې په کابل کې دننه، کله چې په هر کې دننه د افغانستان خپلواکي په نظر کې نه نیول کیږي، د افغانستان ملي تمامیت په نظر کې نه نیول کیږي، اراضي تمامیت په نظر کې نه نیول کیږي او په خپلو قدرتونو باندې په تقسیم باندې جګړه وي او په تقسیم باندې لاس په ګریوان وي، نو طبعاً چې ډیر ولایتونه د داسې ګواښونو سره مخ کیږي، هغه چارواکي چې په ولایتو کې دي، هغه جنګیالي چې په ولایتو کې دي، هغه زموږ سربازانو رویه ضعیفه کیږي، هغه انګیزه ضعیفه کیږي. دا چې وویني چې په پایتخت کې دوه ډاکټران صاحبان په خپل تقسیم قدرت باندې سراخته دي او دوی سره جوړیږي نه، معاون صاحب اول څه کوي، معاون صاحب دوم څه کوي، بیا دوه ډاکټران صاحبان څه کوي، طبعاً دا اغیزه لري. او د کندوز مسله د شمال چې هلته خپل سری ټوپک سالاران ډیر دي، هلته د مختلفو ځایو څخه ورته سلاوي راوړل کیږي، توضیح کیږي، دا د اوسه څخه نه ده، دا د ډیره وخته څخه راشروع شوې ده. اوتک څه بخنه غواړم، د طالبانو تر څنګ نور غیر مسلو وسلوالو ته هم بله په کندوز کې دا اوس هم تقریبا شپږ تر اووه زره کسانو پورې هغه خپل سری ټوپک سالاران دي چې تر اوسه پورې دا ریښې غځېدلې دي بدخشان ته، تخار ته، هلته هم خپل سری ټوپک سالاران دي. هغه د مرکز څخه ایمای کیږي، موږ ستاسو اورو او هلته د خلکو سره موږ اړیکې لرو، پوښتنې کوو، د دغه کابل څخه بعضې د وکیلانو دخوا څخه ایمای کیږي، د وزیرانو دخوا څخه ایمای کیږي، د بعضو خاصو کړیو دخوا څخه ایمای کیږي، هغه غیر مسؤول وسلوال ایمای کیږي، هغه ته سلاوي توضیح کیږي. نه یوازې طالب بلکې غیر مسؤول وسلوال، بله کندوز مسؤول کسان هم ګواښي. او دا یوازې نه، دا ګوره، دا ځانمه دغه چې کوي، دا اختطافونه چې کوي، دا طالبان نه کوي، غلاوی چې کوي، دا طالبان نه کوي، دا هغه خپل سری ټوپک سالاران دي چې تر اوسه پورې د قدرت په ګدۍ باندې ناست دي او دا غوري شی په دغه مرکز کې دي. خو تک صاحب، په د دوز له سقوط کې هم همدغه ویل شو چې ډیری د کندوز سقوط د غیر مسلو وسلوالو له لوري ده.
زمینه برابر شوی طالب ته ترسو طالب رښتیا هم دلته قندوز سقوط کړي خو نن بیا سناریو بل رقم ده نن دا ویل کیږي چې په بیړیو کې طالبانو ته وسلې هغه هم درنې وسلې راوړل کیږي هر شپه لا تو تر لسو تر دولسو پورې وګوري دا سناریو بیا بل ډول رنگ نه دی اخیستی یا ساس په نظر باندې په دې شک نسته ګوري چې افغانستان بې دروازې کور دی د افغانستان اوسنی حکومت دته موږ څنګه وایو حکومت ویلی سو کې نو سو ویلی دا به ملت قضاوت کوي حکومت مسولیت لري د خپل ملتونو په وړاندې د خپل خلکو په وړاندې د خپل وطنونو په وړاندې د خپل خاتونو په وړاندې په هر څه باندې حکومت مسولیت لري چې دا غو څه ساتنه وکي دا چې په خپل حکومت په دغه فساد کې شکیل وي په خپل حکومت غیر مسؤل وسلوال ایمای کوي د هر څه د سپیدار مانی څه دوی ایمای کیږي او دلته د حکومت او حکومتداري نمونه هم نه لیدل کیږي دروازه یا نوی یعنی قانون پلی نوی مطلب می د قانون سره دی چې په یو ملک قانون نوی پاغه مثال داسته لکه بی دروازه کور دلته روسان هم اڅه کوي داسې بے شرمانه مداخله کوي ایران هم کوي پاکستان هم کوي پاکستان د کلونو څخه تاسو ګوري پر پراک کې د ایران د خوندانو د خوا څخه کم هغه سرغړونه د قانوني سرغړونه چینه د کړې د افغانستان په وړاندې سلاوي ګرسوي دي مهمات ګرسوي دي ایجنټان ګرسوي دي دلې د استخباراتو کسان ګرسوي دي دا ټول ګرسوي دي خو بیا حکومت چوپ خپل ناشته د روسیې د هغه سي روسیې په خپل مستقیمه اعتراض کوي او اعتراض کوي په ځان باندې چې بلې هو موږ د خپل ځان د امنیت د خوندي کېدو په خاطر باندې موږ د مخالف لور سره ارتباط لرو او ور سره نیولې مودې یعنی د طالبانو سره په دې شک نسته چې هغه خپل کور خرابول نه غواړي یوازینی کور افغانستان دی چې خاون او مالک نه لري چې د چا څخه یې وساتي په دې کې د روسانو مداخله څرګنده ده د ایرانیانو مداخله څرګنده ده په دې کې هیڅ شک نسته ایران د دې خوا څخه شروع کړې د روسانو اوس د دې خوا څخه شروع کړې ده هر څوک د خپلې ګټې دپاره هڅه کوي چې په افغانستان کې د خپلې ملي ګټې وساتي یعنی ملي ګټې په دې معنی چې تاجکستان د روسانو سره هغه یو مستعمره جمهوریت دی د وسم د روسان تر تسلط لاندې دی روسان کولای شي چې په ډیره اسانه باندې افغانستان په د افغانستان په خاوره کې د نن خپل د ملک څخه دفاع وکړي ولې دلته جنگ د چوکۍ جنگ د پیسو دی نه جهاد ستا او نه یو بل داسې څه ستا چې موږ اوس ورته وایو چې بیا هم د جهاد نوم ورته ورکړو د کم جهاد نوم دا چې طالب ځي طالب تر اوسه د خدای او د الله اکبر په نامه جهاد او خلکو ته د خلکو ته شعار ورکوي اوس ځي دی هغه افغانستان چې روسانو خراب کړی دی هغه روسان چې افغانستان اشغال کړی و بیرته ورځي د روسانو سره کښېني او په افتخار باندې وایي نو بیا موږ دغه ته د جهاد کلمه نسو ویلی نو دلته هر ملک ټوله مسله زموږ چارواکو ته راګرځي دشمن به هر څه کوي روسان هم نه دي ملامت ګوره دایشان د روسانو مخالفین دي هغه هڅه کوي چې روس خراب کړي هغه هڅه کوي تاجکستان یا نور بل ملک دا ټوله ګواښونه د افغانستان څخه ورته متوجه دي دا چې په افغانستان کې مرکزي حکومت قوي وای دلته د قانون حاکمیت وای بیا به روسانو ولې د یو ډلګۍ سره مذاکرات کولای د یو ډلګۍ سره به خبرې کولای خپل دفاع به د ډلګۍ په خاطر کولای خو باید د حکومت سره کړی وای خو تل افغان حکومت د ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره چې د سیمه ییز اجماع پر مسلې باندې هم ټینګار کوي نو بیا رښتیا ولې دلته پښتانه راولاړیږي که رښتیا هم روسیه او د منځنۍ اسیا هیوادونه د داعش له حضور څخه په افغانستان کې ویره لري ولې رښتیا هم له افغانستان څخه صادقانه همکاري نه کوي تر څو نه داعش او نه هم طالب او یا هم نه بل کوم یو نوم نه افغانستان او نه هم منځنۍ اسیا او یا هم په ټوله کې سیمې ته ګواښ وي جبران صاحب محترم ټول ګوت سنډنه یا ګوت نیونه ټول زموږ پر چارواکو پر حکومت باندې ده دا چې موږ په خپلو کې سره جوړ نو یا په خپلو کې د قدرت په ویش باندې زموږ لانجه ده تبان دشمن د دې خالیګات څخه خپل ګټه محسوسوي او کوي باید وي کې په افغانستان کې اوس ټول ګاونډي بلکونه په دې باندې خبره چې په افغانستان کې حکومت په صفر کې ضرب دی یوازینی زموږ ملی سربازان دي زموږ د ملی اردو سربازان دي افسوس زموږ ملی پولیس دي زموږ ملی امنیت ځوانان دي چې شهیدانیږي او ټپیانګیږي دغه هغه انګیزه د وطن دوستۍ په خاطر وزدوی ته پاته ده نه د حکومت د خپل خاور باندې ګرانه ده
په دې خاطر باندې جنگیږي نه د دې حکومت د انګیزې په خاطر نه د دې حکومت د جوړ په خاطر نه د دې حکومت او حکومتدارۍ په خاطر باندې دا افغانان پخپل تورو باندې یعنی پخپل هغه شامت باندې د خپلې خاورې څخه دا اوس ساتنه کوي کچیرې حکومت ته راسو حکومت کمه دی حکومت پاشلی حکومت تقسیم حکومت معاون دې څه کوي رئیس جمهور دې څه کوي امنیت شورا دې څه کوي اجرایه ریاست یو والی چې ستا ولاړیږي یو والی دې ولاړیږي هغه یو وار ډاکټر صاحب عبدالله 50% ونډه اخلي د جمعیت په نامه باندې بیا د والی صاحب یو د ولایت یو والی راولاړیږي بیا چې نزنی کوي چې ما ته هم ونډه راکړي دغه همسایګان دا خو سیاست مداران دي دا خو د ډېر وخت څخه جوړ ملکونه دي نو دوی په دغه حکومت کې لا خپل ګټه ونه کړي باید خپل ګټه په دغه حکومت کې زموږ ستونزه ټوله په داخل کې ده کله چې موږ په داخل کې جوړ سو کله چې موږ په داخل کې د یو قوي واحد نظام مالکان او خاوندان واوسیږو او قانون پر هر چا باندې په داخل کې هم پلی سي او خارجي پالیسي زموږ د خارجي دوستانو یا د خارجي ممالکو یا د ګاونډي همسایګانو په وړاندې باندې روښانه وي بیا به هیڅ ګاونډي ملک لری او نږدې افغانستان ته په چپ نظر یا په بدو سترګو نه ګوري اوس ټوله مسله زموږ په نه جوړ کې ده افغانستان حکومت جوړ نه دی د افغانستان کې څه حالات دي په افغانستان کې ملک الطوایفي ده اوس پیلن شروع ده تاسو ګوري معاون صاحب اول یو تیفان نیولې ده او څو ورځې کېږي د ده یو ساتونکي ستره محکمه یا لویه څارندوالي هغه نیولی نسي دلته په کابل کې دننه دلته د تقسیم جزیری دی د قدرت جزیری شتون لري دا اوس پیلن په هر ولایت کې غیر مسؤول وسلوال هلته شتون لري ستاسي وزیر صاحب خارجه چې هلته روسیې ته سفر کوي دا ټول افغانان په دې پوهیږي چې د وزیر صاحب خارجه سفر دا د افغانستان د وزیر خارجه په معنا نه دی دا د جمعیت وزیر صاحب خارجه تللی دی هلته د حکومت له آدرس نه خبر ګوره دلته هر څه چلیږي په افغانستان کې هر څه چلیږي یعنی د زورواک چا دپاره هر څه چلیږي نه د غریب دپاره زموږ ستاسو دپاره که یو اندکې غلطي راڅه وسي موږ سبا د پنجرو شاتو یا سبا څارندوالۍ ته یا سترې محکمې ته یا محکمو ته موږ به ولاړ یو خو دلته دغه سفر رسمي سفر و په داسې حال کې چې اجنډا به هم معلومې وي د سیمه ییزو همکاریو لپاره څکه د جلب لپاره څکه د همکاریو د جلب لپاره څکه او آن دا چې روسیې په ډاګه وویل چې که افغان حکومت په پوځي برخه کې مرسته غواړي موږ تیار یو که نه یعنی د اجنډا نه بغیر له حکومتي خبرو اترو ډیپلوماسۍ نه بغیر داسې کوم کار ونه شو ګویا چې د جمعیت نمایندګي دې هلته کړي وي ښه په پټه کې ښایي شوي اوسي هم خو په ښکاره داسې څه نه وه اوس اصلي پوښتنه هم همدغه ده حتی دا هم وویل شوي اوتک صاحب چې ګویا دا اوس له کندوز نه له سیمو څخه خلک وزي کډه کیږي پر دې ویره کې دي چې ګویا د پسرلي پوره نږدې کېدو سره خدای نخواسته د کندوز حالت له دوه ځلو پخوا څخه په شان به شي آیا دغه بېباوري رښتیا هم شته کندوز کې په دې کې شک نشته بلې هو په کندوز کې چې زه په خپله شخصا معلومات سره ډېر خلک په وام او په بیره کې دي ډېر خلک د کندوز څخه وځي خپلې سرمایې نقل کړي دي او خپل هغه کسبونه چې په کندوز کې کول هغه اوس تقریبا په سل کې 50 راکښته شوي دي ډېر خلک په دې وام کې دي نو دا وام د انسانانو په سترګو کې دی زموږ چارواکي یا حکومتداران چې هر څو نارې ووي ولې کندوز دوی ونه سقوطیږي ولې دوه ځله سقوط شو دا اوسم تاسو ګورئ چې د شفق تر انوان لاندې د چیش تر انوان لاندې چې عملیاتونه په کندوز کې کیږي تر اوسه هم خطونه په هغه ولایت په دروازو کې دي او د ولسوالۍ اړیکې ټول د خلکو اړیکې د ولسوالیو سره شکېدلې دي هلته ولسوالۍ نسته هلته حکومت او حکومتداري نسته په اکثرو ولایتو کې د افغانستان په اکثرو ولایتو کې نسته موږ وایو چې ټول دا نه یوازې چې کندوز په هر ولایت کې داسې مسله ده باید حکومت متوجه شي حکومت نور دغه ستونزو ته د حل لاره پیدا کړي حکومت نور په خپلو کې یو ژغی سي په یوه خوله باندې وژغیږي په یوه خوله باندې خبره وکړي او مرکزي حکومت باید هڅه وکړي موږ د دغه مرکزي حکومت څخه نور ډېر د افغانستان خلک ټول نایلي سوي دي هغه په فاصلې چې د دولت او د خلکو په مابین کې راغلي دي او په دا مابین کې بیا نارې سوري وویل سولې چې دا را لنډیږي متاسفانه چې هغه اوس ډېرې لرې سوي
شوی دی د دیو برته د یو ځای کولو بیخی امکان زنه وینم چې برته خلک واټنو نرانځدي کې ولی دلته حکومت ډیر ضعیف حرکتونه کوي حکومت په خپل کې تورتګور ټول چوکي تقسیم شوی دی دلته کچا الته واسطه نه درلوده یو یا وزیر صاحب نه پیژنې یا د وزیر صاحب د خپلوانو څنو لیسانس دکتورانی دکتوري لري زموږ ځوانان دغه سي پرتړو باندې پر پیاده راګانو باندې ګرځي څوک نه را نه او کله چې حکومت داری نه وسی نو د کار زمينه به څنګه دوی ته برابر شي هیڅ د کار زمينه دلته نشته په دغه دلیل دی چې په هر ارسه کې خلکو واټن د خپل حکومت څخه اخیستلی موږ د دې حکومت حکومت زموږ دی موږ چې نیوکی کوو په دې خاطر چې حکومت باید ځان اصلاح کړي خود ځان نه اصلاح کړي دا صرف او صرف دغه حکومت داران چې اوس دا څو کسان دا واته کسان چې حکومت یې په لاس کې اخیستی دی او ټیکهداري یې د دې چوکیو اخیستې ده د دغو په مابین کې افغانستان تقسیم دی یوه لنډه دمه لرو درنو لیدونکو بیا راګرځو ستاسو ملتیا غواړم.